بسم الله الرحمن الرحیم مختصراً حیوانات و حقوق په باره کې څه رایز عرض کوو حدیثو کې حیوانات او حواله سره ډیر زیات تاکیدات شوی دي څه حیوان د خدای مخلوق دی زی روح دی پروردگار رزق ورکوي نو په کار دی چې دی حقوق ما او تاسو پیژنئ چې حیوان څه حق جوړیږي ما او تاسو باندې مو حیوانات څه تو ډیر مثلا غا دی مخه دی سخندار دی ډنګار دی هغه دی خار دی واس دی کچار دی حتی سپای دی چرګه چې چاک دی او پیشو دی ډیر شیونه دي چې خونی کې انسان سره وي نو دغو ټولو شیونو حقوق دي په کار دی حقوق یې ضایع نه کړو په کار دی دوی حقوقو خیال وساتو داسې نه وي څه قیامت کې سبار سبیل دي حوالې سره موږ گرفتار شو پنساو شو روایت دی څه ډېرې ګناهانې چې تاسو هغه والله حیواناتو حوالې سره معاف شي نورو ګناهونه خدای خپله په خپله سترګې د نه پټوي یعنی په کار دی تاسو سوچ دی باندې وکړئ چې کومې ګناهانې تاسو حیواناتو حوالې سره کړي دي که هغه ظلم و ستم تاسو معاف شي ډېرې ګناهانې به خدای درته وبخ کړي دا د شپږم مولا حدیث دی او اندیشان سر حدیث کې شته دي ما من دابت طایر ولا غیره یقتل بغیر الحق الا ستخاصمه یوم القیامه که چیرې تاسو یو حیوان چې هغه پرنده دی غیر پرنده دی ناحق مه مړه کړه ځنه وخت کې مو څه یو شی ولو څه راڅه ناحقه دی مثلا مرغۍ دی ولې رخصتای نه شي لاس د بې نه ورته رسېږي څه کله یې مړه کړي همداسې د وشتله ښکار نه بغیر همداسې خوند دپاره د وشته یو د مړه که رسۍ د نه ورته کېده نو یې څه که داسې انسان یو حیوان مړ کړي بغیر د څه واجې نه ناحقه یې مړه کړي مړې کړي مثلا یو حیوان نو قیامت کې دا حیوان به ضرور دینه شکایت کوي پیغمبر اکرم یوه ورځې یو اوخ ولیدلو څه خپل ملک تړلی دی خپیونې تړلی دی پاس یونې بار چاولی دی پیغمبر پوښتنه وکړه چې دې چیښتان چېرته دی ملک یې چېرته دی کله یې ورته وغوښتو پیغمبر ورته وی څه بار د ونې چولی دی ظالمه د خدای قیامت ورځې شکایت ته ځان تیار کړه تړلی دی د خپې تړلی دی او ناست دی او وچ پچټ د بار ونې هغه کړی خو بار خو ته ناسته که یوه حدیث کې پیغمبر کم از کم شپږ حقونه د حیواناتو خیلی دي حیوان خو خونې کې ساتي کم از کم حق و حقوق و باندیات ځان پوی که اسلام د هر شی حقوق خیلی دی انسان خو پریک دو سنن حقوقی بشار و لر پسی دلی دی هیومن رایتس والا انسان حقوق خیلی اسلام د حیوان حقوق خیلی دی اسلام د ون و بوت و حقوق خیلی دی اگو که یو حقی انده خیلی دی حیواناتو چکل تا تن کش ولی پا کار دی پورا نغتا وخه ویر که خوراک ویر که ویم حقی دای کچیری و بوسه تیری دی پا کار دی سغت تا و داریگی سغا و بو وچی که دریم حق دا خیلی چې په کار ناحق بې سببه بلا وجه ونه وایي او وایي یا مخ ته ما وایي حدیث دی څه مخ سره سر سره هغه د خدای تسبیح کوي ذکر یایي حق د نه جوړیږي څه مخ ته یې وایي چهرې ته وایي او بل حق دا خیلی دی چې هغه باندې زیات بار ونه چایي زیات وزن په ونه چایي بل حق دا خیلی دی څه مزال پکوي چې کوم حده پورې هغه واز کې دی مګوره مزال په وکړه هغه نه پورته مزال ما پکوه هغه نه هټ کس شپږم حقي دا خیالی دی څه ته په کار د ډېر زیات په سپور نه شي یو حده پورې په سپور شه څه پوهېږي څه حیوان مو ستړی کړو او حیوان مو بې واسه کړو په کار دی بیا ته نه کوشي اندیشان سره روایتونه ډېر زیات دي باندې تاکید شوی دی یو حدیث کې پیغمبر یی څه آیا تاسو نه یو خبر څه دا بې زبانه دي وایي دې بې زبانۍ وجه نه تاسو په کار دی وډر شوی خدای نه وډر شوی دا بې زبانه شی دی بې زبانه شي نه په کار ډېر وډر شي ویلي چې دې ته کوم درد و رنج و تکلیف رسیږي دا خو چاته شکایت نه شي کوی دا به قیامت کې دا شکایتونه بیا خدای ته کوي څه پروردګاره پلنکي کس ستلم دا ظلم ورسه کولو دا ظلم یې کولو دا ظلم یې کولو ځنه وخت کې مو ځنه کسان وکسو سپی وسه څه کوم ظلم کوي وچ پچټي ولي ویي ځورایي او مختلفو هغه سره ازار ویر کوي کوم دین و مذهب تو ته اجازه در کړه به حیثیت مسلمان آیا دا کارته کوای شي پیشوانی دی رخلوی مثلا بجیو کی بندو ظلم سه مړکو یا ځنه مثلا مشپر دی مینګک دی اغه ځنه وخت کی ظلم زور سره زیاته سره مړکو دا حق خو نه لري څه داسې طریقې سه مړکی کا قتل یا بل اخره دا حکم مې را کړی شوی دی څه اغه حیوان ته مړکوای شي څه اغه زور و زیاده تر سهي تکلیف ده تر سهي مړی کا زهري لوي خودسی نشی مرکوی چه ریموند ویر که شکنجایی که ازار و ازیاتی که مثلا وور ویر که زنه کسان شتا دی مثلا اغا وسی زی مثلا اغا تا سزا ویر که پکار دی که مرکوی ها ای که وی سیلی ویسا پکار دی مرشی اغا تکلیف ویر نکی اغا تا تا ایوی خزی ایوی حدیث دی چه مولای امام صادق علیه صلوات و سلامی ایوی خزی پیشو بند کردی و تا دا څه هغه تندې نه هغه لوږې نه مړه شوه تکلیف کې مړه شوه پروردګار علم هغه عذاب کې گرفتاره که یوې پیشو وجنې عذاب کې گرفتاره که الټا عیاشته دي یوه بدکاره ښځه وه یوه کویوسه یو سپای ولیدو
څه تندې نه ده، ژبې روبسلې ده، تکلیف کې دی. هغې څه وکړه؟ خپل بټون یې ورته روبسل، خپل ټکرای راوخیستلو، بټون یې سوتړل، کویو ته یې خپل هغه بټون کوس کړو، اخکې لږې اوبه یې رسکولې، سپي ته به یې ورکولې. پروردګار عالم هغه بدکاره ښځه هغه سپي سره مهربانۍ وجنه وبخښله. امام تاسو دین او مذهب دې حده پورې تاکید کړی دی د حیواناتو حقوقو باندې. بس یاد وساتوئ که چیرې حیوانات ستو په کور ډیر مهربان اوسه، هغوی سره ډیره مینه محبت کوو. پیغمبر اکرم یو باغ ته نوځي، یو وخ تړلی وي، پیغمبر وخ ته نږدې ویرشي، خپل غویږ مبارک غویږ وخ هغه سره نږدې کړي. تاسوته پته دی څه علمنا منطقه تیر انبیاو ته اهل بیتو ته د پرندګانو د حیواناتو ژبیا ویرسي، هغه څه ورته وایي. هغه نه بعد پیغمبر وایي چې دی چیختان چوک دی، چیختان ته ځځې. هم پیغمبر ورته دا چیخ دا وخ د تانه شکایت کوي، ایس ما ته ټایم سه مړی نه رکوي، کافي مړی نه رکوي، خوراک ما صحیح نه دی، دی سره خوراک غم نه کوي، او بوجر نه زیات وړي، کار نه زیات خلي، ما کوه داسې دا بې زبانه دی. نن نوي قیامت کې هم دا شکایت ته بده ته ودرېږي، شکایت بده نه کوي. کوشش وکړو انشاءالله حیواناتو ساتل آسان کار دی، حیواناتو حقوقو پیژندو. حیواناتو حقوقو پیژندلې نه بعد هغوی باندې عمل کوله، هغوی خیال ساتله، د ما او تاسو فریضه جوړیږي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.